راځو jQuery کې ایونت باندې خبرې کوو چې ایونت موږ سره څه شی دی. نه ګوره مخکې موږ ایونت باندې کار کړی دی. یو خو موږ سره هغه ایونټس وي چې موږ پر ایلیمنټس لګو، لکه کلیک دی، ډبل کلیک دی، آن کلیک دی، ماوس اپ ماوس ډاون، دا شیان دي موږ سره. همدغه ایونټس چې کله موږ لګو د دغه ایونټس نه موږ یو څه میتھډز راخلو، یو څه پراپرټیز راخلو، د هغه نه استفاده کوو. هغه کوم دی؟ هغه موږ سره دا یو لست دی. پیج ایکس دی، پیج واي دی، ټایپ دی، ویج دی، ټارګټ دی، پریونت ډیفالت دی، اس پریونت ډیفالت دی، اس ډیفالت پریونټډ دی، سټاپ پروپاګیشن دی، اس پروپاګیشن سټاپ دی، او ډیټا دی. ډیټا ته یو باسي او باقي نو ټول به وایو. نو دین اخر سٹارټ اخلو یو یو وایو. مخکې ځلمډه موږ سره پیج ایکس او پیج واي دی. پیج ایکس او پیج واي چې دی تاسو ته د ماوس دا کرسر نه دی، د دې تاسو لوکیشن خې چې دا کوم ځای کې موجود دی. دا چې ته کوم ځای کې خوځې کنه تا ته دا خې چې دا کوم ځای کې دی. په حال دا د صفحې په کومه ساحه کې دی. پیج ایکس چې دی دا ته هوريزونټلی هي. هوريزونټلی مطلب دا چې په دې طریقه دا ماوس چې خوځوم په دې طریقه تعالی خې چې ستاسو دا ماوس کوم ځای کې موقعیت لري. او پیج واي چې تای ورټیکلی خې چې په دې طریقه ته لوکیشن خې چې ستاسو دا ماوس چیرته په حال موجود دی. او نور څنګه تر استفاده کوو سملی ګورو. نو راځو زمونږ شپږ دیرشم درس دی. نیو فایل کریټ کوو. شپږ دیرشم ډاټ ایونټس ورته لیکو ډاټ html او د html بیسیک کوډ لیکو. بیا راځم دلته ایونټ ورته لیکم. زمونږ چې کوم فایل دی دغه پات کاپی کوم. راځم براوزر ته او براوزر ته راتلو نو وروسته لینک دلته پیسټ کوو. صفحه خلاصو. نو موږ سره چې کوم فایل دی هغه به موږ سره خلاص شي. د فایل د خلاصېدو نه وروسته به موږ څه کوو؟ خپل jQuery به لینک کوو. موږ خپل کار کوو. د هغه لپاره راځم بیرته او دلته به څه کوم؟ لومړی jQuery لینک کوم. نو سکرپټ لیکم. سکرپټ کې ورته وایم چې src او په src کې ورته وایم چې موږ سره js په نوم فولډر دی او په دې کې موږ سره jQuery په نوم فایل د هغه راواخله او بیا راځم ورته وایم چې سکرپټ او په سکرپټ کې به موږ jQuery لیکو. نو لومړی چې موږ سره څه شی راځي هغه دا دی چې موږ به د خپل د دې چې کوم کرسر دی د دې هغه پوزیشن معلومو. پیج ایکس او پیج واي معلومو. نو دا چې کله معلومو دا موږ ایونټس باندې معلومولای شو. لکه زه اوس غواړم کنه زه څه وایم؟ زه ورته وایم چې زه کله ماوس مثال د خبرې موف کوم. نو زه ولته لیکم چې ډاکومنت لومړی به د jQuery بیسیک کوډ لیکو. ډاکومنت ډاټ بیا لیکو چې ریډي. چې کله زموږ ډاکومنت ریډي شي نو فنکشن به کال شي او فنکشن کې دننه راځم زه به ورته څه وایم؟ زه به خپل کار کوم. نو زه اوس دلته یو ایونت لګول غواړم او ایونت مثال د خبرې پر باډي لګوم. مثال زه ورته وایم وینډو باندې لګول لیکم چې وینډو او په وینډو چې کله زموږ ما چیک کیږي آن ورته لیکو او آن کې ورته لیکو چې کله ماوس موف کیږي. نو تاسو ورته لیکئ چې ماوس موف چې کله د موږ سره ماوس موف کیږي نو بیا به څه کیږي؟ بیا د موږ سره یو فنکشن کال کیږي او په دغه فنکشن کې دلته به موږ خپل کار کوو. کار کولو ته راځم دننه. نو چې کله په وینډو کې زموږ ماوس موف کیږي نو په حال به موږ ته په کنسول کې چې راکول کیږي دلته موږ سره راکول کیږي چې هلو. نو زه دا کنفرم کوم بیا مخکې ځو. نو زه راځم F12 پرس کوم نو موږ ته به کنسول خلاص شي او کنسول کې سفری لوډ کوم. چې کله زه ماوس موف کوم نو ګوره موږ سره هلو بار بار پرینټ کیږي. هلو چې کی بار بار ځکه زموږ ماوس موف کیږي کنه نو بار بار پرینټ کیږي. نو ته تر دې صحیح پورې زموږ کار صحیح دی. اوس بس کو اوس غواړم چې دا کله ماوس موف کیږي نو موږ ته د پیج ایکس او پیج واي راکړي. نو دا به کوم ځای راکړي؟ موږ د دې چې کوم دا ایونت موږ کال کړی د دې نه موږ دا ترلاسه کوو. هغه څنګه په ترلاسه کوو؟ دا چې کوم فنکشن موږ اخسته په دې کې به موږ یو پارامټر پاس کوو. پارامټر چې ته په هر نوم پاس کوي مشکل نشته. زیاتره خلک ای دلته پاس کوي. زیاتره چې ای پاس کوي زیاتره مکمل ایونت لیکي. نو دلته عموما ایونت لیکل کیږي ځکه دلته موږ سره ایونټس پاس کیږي. نو یا به ای لیکي یا به ایونت لیکي او چې کله د ایونت ولیکو نو دلته زه یو ویریبل اخلم. مثال د خبرې پیج ایکس په نوم باندې صحیح شو. او په دې کې به موږ ته چې راځي په دې کې دا چې کوم موږ سره ایونت دی په دې کې یو پراپرټي ده د پیج ایکس په نوم باندې. نو دلته پیج ایکس نه مطلب دا چې زما د دې ماوس د هوريزونټلی کوم لوکیشن دی هغه ما راته راکا. نو دې به راوخت دې ته به ورکو. دا به په کنسول کې واچوم نو تاسو له پته ولګي چې زمونږ د ماوس پوزیشن کومه ساحه ده. زه سفری لوډ کوم نو اوس ګوره موږ ته خی چې زمونږ ګورل د نمبر راځي موږ سره چې زمونږ د پوزیشن کوم دی د دې ماوس ګور چې ماوس خوځوم نو موږ سره نمبر راځي پوزیشن کوم ځای کې ده. زه دا تاسو ته په دې ځکه نه خیمه. دلته راځم زه یو h1 اخلم او په دې h1 کې درلخېمه. نو زه ورته وایم چې دلته موږ سره دا کوم h1 دی
دا H1 د دې HTML سیټ کوي HTML به څه وي همدغه پیجکس به وي نو به تاسو دا په H1 کې شو کیږي صفحه لوډ کوم نو ګوره چې کله صفحه د ماوس خوځوم نو ګوري د دې هغه پوزیشن ګټ کیږي او پوزیشن څنګه د هوريزونټي والا پوزیشن ګټ کیږي ښه دا کوم یو هوريزونټي والا پوزیشن ګټ کیږي کله د څه خطا کیږي سیده خطا شم دا نه ګټ کیږي ګوره سیده خطا کیږي اعظم لک خوځيږي نو ځکه هغه ګټ کیږي ځکه دا پیج ایکس چې دی د دې چې پوزیشن اخر ډیره واړه سره اخر نو ګوره کله چې ډایرکټ خطا کیم ګوره هغه نه بدلیږي ځکه دا چې د څه خوځي نو بیا بدلیږي ځکه موږ یوازې ایکس ګورو نو ګوره چې د څه کوم تراشم 0 شو دې طرف تراشم نو 1950 پکسل شو نو دلته موږ سره ګټ کیږي او کته غواړي چې پیج وای ګټ کړي نو بیا بل تراشي بل په ویریبل والے مثال پیج وای ورته لیکو نو بیا ورته لیکم چې کوم ایونت د دې موږ ته پیج وای راکا نو پیج وای مطلب ورټیکلی او زه دواړه اوس ګټ کول غواړم نو دلته زه به یو میسج هم ولیکم او تبلیغ مې دامو سره پیج ایکس ده او کنکیټ به کوم سره او دلته راځم بل کنکیټ اچوم لیکم چې پیج وای او پیج وای کې ورته لیکم چې موږ ته پیج وای شو کا کنکیټ کوم پیج وای سیو وکړم مزګوره دواړه شو کیږي موږ سره مزګوره پیج ایکس پیج وای او دلته به یو بل کارم کوم د نو ورستا دلته به بي ار ټاګ ولګوم نو وګوره پیج ایکس او پیج وای دواړه تعالی شو کیږي په کوم پوزیشن ده نو کله چې ته د ماوس پوزیشن ترلاسه کول غواړې ته کولای شي چې کې پیج ایکس پیج وای نه استفاده وکړي اوس به تاسو ویل د استعمال څه ده په دې باندې تاسو ډیر غټ کارونه کولای شئ خو چون تاسو نه دی کړی زه ستاسو یو کار کوم زه غواړم چې بيخي د دې ماوس په ځای یو بل شی استعمالوم څنګه مثال درازم یو د بخلمه او د دفته یو ورکه سټایل ورکوم لیکم چې سټایل او سټایل کې لیکم دا د کوم دف ده او د دف چې کوم سره ویډ ده هغه به سنوي هغه به لس پکسل وي او د چې کوم هایټ ده هغه به هم لس پکسل وي ځای شو د چې کوم بارډر ریډیوس ده هغه به 50% وي د چې کوم بیک ګراوند کلر ده هغه به ریډ وي سیو وکړه صفای لوډ کا ډاټا سره دپ شو و زه غواړم چې دا زمونږ چې دا کوم ماوس ده دا د دې ماوس سره یو ځای خوځيږي نو کستاسو یا چې مونږه افسټ ویلو چې ویلو افسټ ویلو نو مونږ به د دې د افسټ سټ کو نو ځکه چې دا کوم مونږ سره د دې افسټ سټ کا او افسټ کې موږ چې ورکول شو دوه ویلیوز یو چې د موږ سره ټاپ دی او باټم دی نو دلته هم موږ سره ایکس وای دی یو ایکس دی یو بل وای دی ټاپ مطلب ورټیکل او لیفت مطلب هوريزونټلی نو دا تاسو سبجیکټ پاس کې ټاپ او ټاپ کې ورته لیکل چې پیج ایکس پیج وای دا کوم پیج وای موږ خاصه دا پکې ولیکه پیج وای او کاما به ورکه او لیفت بورلا پاس کې چې لیفت بورلا پاس کې پیج ایکس اوس ګوره اور سیو کړه سفاری لوډ کوس ګوره اوس ګوره چې ماوس خوځوم هدف ګوره دې پورې نه خطه دی ګوره د سره ځای خوځي اوس کځي یو بل کار وکړم کزه د سیو کما چې د دل تراشم دی باډي تا او باډي کې ورته مجد اعظم کوم کرسر دی دا کرسر نن کته او سفاری لوډ کوم کرسر نن شو د سره شو کی دا باید نن شي مون سره څنګه وکړو ما باډي کې ویلې کنه او باډي HTML ته بزول کوم HTML چې مکمل ختم شي نو ګوره زما کرسر ختم شو اوس د کرسر په ځای ما سره چې پاتې شو دا چې کوم ما نه خراوستي و دا پاتې شو اوس تاسو خپل سوچ وکړه چې تا دا نه خل دراوسو تاسو د پاتې شو ته په دې نور سونه کارونه کول شي ته بعد دینه په ځای نور کوم شان راوصل شي تاسو یو آیکن راول دی پوری وتاړه خو بس دا وګوره موږ سره د هدف چې کیږي اوس دې پوری نه خطه اوس که زراشم یو نور سټایلونه ورکړم مثال خبره زراشم د دې د ویډیو هایډ نور غټ کړم مثال خبره دام سل ویخ کوم او دام سل ویخ کوم او سیو کړم او د سفاری لوډ کړم نو زګور اب چې شوم سردار راغی نو مطلب دا دی چې تاسو دغه سدين استفاده کولای شئ اوس کته ویب سټ جوړول غواړي چې څوک ستاسو ویب سټ ته راځي نو د کرسر په ځای یو بل آیکن دغه ته ولګيږي یا بل څه شوشن بس دین استفاده وکړئ ته کولای شئ دینه کار واخلئ او مخکې لاړ شئ څنګه په دې باندې اوس اماغه ټول کارونه مونږ کولای شو کوم یو مونږ په چی کولای شو مونږ چې کوم یو په ماوس باندې کولای شو نو بس تا دا ماوس شو دا چلاوه